बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिपिड्स دغه تاسو مخکې ویلو کنه کو کاربوهایډریټ او هغه بیسیک یونټ وو ګلوکوز کو پروتینز او هغه بیسیک یونټ وو امینو اسید خو لیپډ چې کوم دی د یو بیسیک یونټ نشته بچا یاد ساتئ ځکه دا وی چې اټ از ا هیټروجینس ګروپ اف دی ارګانیک کمپاونډز مطلب دا یو هیټروجینس ګروپ دی چې مختلف قسم ارګانیک کمپاونډز راتلی شي لکه مثال کے طور پر اسائل گلیسیرول فاسفولیپڈ ویکسز स्टीराइड्स टर्पिनाइड्स प्रोस्टाग्लैंडिन्स దీని అలవా నూరం టైప్స్ ది అటోల్ లిపిడ్స్ ది నో లిపిడ్ డెఫినేషన్ దారే చే ఇట్ ఇస్ అ హెటరోజీనస్ గ్రూప్ ఆఫ్ ఆర్గానిక్ కంపౌండ్స్ నాన్ పోలర్ insoluble in water but soluble in non polar solvent like petrol شو ether شو alcohol شو acetone شو اوس دا لیپډز چې کم تاسو کمپوزیشن وګورئ جست لایک کاربوهایډریټ پروټینز کاربن هایدروجن اکسیجن دا هو پکې کیږي دین علاوه دا چې لیپډ چې فاسفورس او نایټروجن هم شته د اټومیک کمپوزیشن د لیپډز په چې تاسو په دې بک کې ویریس ټایپس دي هغه کې نمبر 1 دی اسایل ګلیسیرول دا د دوه شیزونو نه جوړ شوی دی ग्लाइसिरोल प्लस دا دوه چیزې شیدینه جوړیږي اسایل ګلیسیرول بیا وته وی چې it is an ester of glycerol and fatty acid ester بچی compounds دی organic compound دی ester هغه د شکل الکوهل او کاربوکسیلیک اسید یعنی organic acid reaction ہوگی الکوهل او ارګانیک اسید چې کله ریاکشنو کې داغه نه بس جوړیږي نو دا اسایل ګلیسیرول مو میسټر دی د ګلایسیرول او د فیټي اسید ګلایسیرول الکوهل دی فیټي اسید چې کوم دی دا اسید دی ارګانیک اسید خو شوی اوس د اسایل ګلیسیرول چې کوم دوه کمپوزیشن دی هغه باندې اگزامپل وګورئ نمبر 1 دی ګلایسیرول دا څه شی دی دا یو مالیکول دی 3 کاربن مالیکول 1 2 3 سو کاربن دی پکې 3 کاربن مالیکول دی او 3 پکې OH گروپس دي باقي وسره هایدروجن بیلنس کې دا شو it is the structure of glycerol څنګه دا ټرای هایدروکسی الکوهل سو OH گروپ دی پکې دغه د ټرای هایدروکسی الکوهل وي بیا فیټي اسید دیم کمپوننت چې اسایل ګلیسیرول دی نو فیټي اسید د څه جوړ شوی دی هایدروکاربن چین پلس کاربوکسیلیک گروپ سی ډبل او ایچ جنرال فارموله دا آر سی ډبل بانډ او او ایچ دا د جنرال فارموله ده کوم فارموله ده بیا بچی دا فیټي اسید دوه قسم دي سیچوریټډ اند انسیچوریټډ فیټي اسید انسیچوریټډ فیټي اسید هغه دی چې دا غي په هایدروکاربن چین دا کم آر چې کم دی دا یو دا هایدروکاربن چین دی ګره دغه بچی 16 کاربن هم کیدی شي یو کین سی فالمیټک اسید دغه 18 کاربن هم کیدی شي او چې کله په هایدروکاربن چین کې ډبل بانډ راشي یا ټریپل بانډ راشي نو کوم یو اسید وي او بچی یاد ساته کم لیپډ کې چې انسیچوریټډ فیټي اسیډز دي هغه په سالډ فارم کې لکه فیټس آیل سوري آیل اوسوي آیل کې بچ کم دي کم فیټي اسیډ وي انسیچوریټډ فیټي اسیډ په آیل کې موجود دي and they are liquid at room temperature liquid form کې آیل کړه په روم ټمپریچر ځکه چې په دغه اسایل ګلیسیرول کې د انسیچوریټډ فیټي اسید دی او یاد ساتئ انسیچوریټډ فیټي اسید په پلانټس کې په روم ټمپریچر کې پکې ایگزیسټ کوي لکه آیل د پلانټ نه ایکسټریکټ کیږي خو شوی एग्जांपल ما لیکلی دوا اولیک اسید او لینولیک اسید اولیک 16 کاربن دی
और लिनोलिक एसिड च कंदे कि 18 कार्बन. Now these are ions. अगर acylglycerol चाहिए कि unsaturated fatty acid या कम फॉर्म की हुई लिक्विड फॉर्म के तो हुई आयन. बिया अगर acylglycerol च पागी के saturated fatty acid भी saturated fatty acid मतलब चाहिए द हाइड्रोकार्बन चेन दे कि बस सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड. अब कम acylglycerol के च saturated fatty acid भी अब कम फॉर्म के एग्जिस्ट पे फैट्स फॉर्म के हाँ सॉलिड एट रूम टेम्परेचर. The example the palmitic acid or stearic acid 16 carbon 18 carbon. या दोनों होपोए शवे कराची acylglycerol द दो चीज में जोड़ शवे ग्लिसरॉल और बिल्ला फैटी एसिड ना जोड़ शवे. अब या तो समझ फैटी एसिड पकड़ा दी ग्लिसरॉल ना शवे. आओ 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 उस the acylglycerol three types सी पागे की नंबर 1 दे मानो acylglycerol then दे diacylglycerol और then दे triacylglycerol. बोलने में तास वतरा से मिले शे मोनोग्लिसराइड डाइग्लिसराइड ट्राइग्लिसराइड. मानो सदवई ग्लिसरॉल प्लस 1 फैटी एसिड डाई के 2 फैटी एसिड और ट्राई की बहुत सारा 100 फैटी एसिड 3 फैटी एसिड प्लस 1 ग्लिसरॉल. याद साथ है पुत्र मोस्ट कॉमन acylglycerol च कम दे पर लिविंग सेल क्या कभी होते triacylglycerol द मोस्ट कॉमन दा द स्ट्रक्चर दादी सीधा सिंगल जोड़ेगी. द ग्लिसरॉल शो 3 was a fatty acid. पति मतलब दी यो फैटी एसिड. द द्वेम फैटी एसिड द द्रेम फैटी एसिड दीवमस की बहुत हाइड्रोलिसिस की को कंडेंसेशन रखी ओ इस पर अदन नजी कुदना बजी दना ओ इस रिमूशु दना से रिमूशु चीज़ें से जोड़ी. How many is two? बाकी हो जाए क्या था R1 R2 R3 देखो सोई ट्राइग्लिसराइड याद है तो वही triacylglycerol मोस्ट कॉमन acylglycerol. उस बच्चे दाड़ू मनी टाइप फॉर द लिपिड द इंपॉर्टेंस इन लिविंग ऑर्गेनिज्म दा पारा एनर्जी सोर्स ते दा हा नासरी जगह पदी के more CH bond दी or less oxygen atom दी as compared to carbohydrate. तो कार्बोहाइड्रेट से कंपैरिजन हो गया ना मोर सब बगे दियो ऑक्सीजन बगे कम दी. लेकिन फॉर एग्जांपल सिंपल लिपिड ट्राइस्टीरीन that on a simple lipid थे C27 H110 O6 ऑक्सीजन बगे वो रसूल दी कम दिखा ना more CH and less ऑक्सीजन एटम. पदी वजह बचियात साथे कार्बोहाइड्रेट से कंपैरिजन हो गया नो दागे पर निस्बत डबल अमाउंट ऑफ एनर्जी प्रोड्यूस करी दैट एनर्जी सोर्स का तौर इस्तेमाल की बॉडी के हाँ पेशवे और ट्वाइस एनर्जी प्रोड्यूस किया एज कंपेयर टू कार्बोहाइड्रेट. कार्बोहाइड्रेट 1 ग्राम 4 किलो कैलोरीज दा जगह में 1 ग्राम 9 किलो कैलोरीज एनर्जी प्रोड्यूस. हाँ प्रोटीन बचे अगर मसल जोड़ी और लिपिड से कम ने मसल न जोड़ी सिर्फ ताकत एनर्जी दरती एटीपी cellular respiration के इस्तेमाल ही. Now comes to second type of the lipid, that is phospholipid. Now very simple is that triglyceride structure.
یو فیټي اسید ورسره اٹیچ دی، دویم ورسره اٹیچ دی، بل ورسره سویم اٹیچ دی، سو فیټي اسید پکې اٹیچ دی. یو فیټي اسید ریموو کې دا به پکې فاسفورک اسید اٹیچ کې، او د سره به نایټروجن کنټیننګ مالیکول اٹیچ شي، سره نایټروجن گروپ وي. یو داسې مالیکول ورسره اٹیچ وي چې هغه سره به کوم گروپ وي، لکه فار ایگزامپل کولین، ایثانول امین، کولین یا ایثانول امین مثال کے طور پر دا مالیکول لی سره نایټروجن دی. نو چې کله د ټرایګلیسراید نه یو فیټي اسید ریموو کی او داغه به سره اٹیچ شي، او فاسفورک اسید چې کوم فاسفیټ ګروپ دی هغه سره به اٹیچ شي نایټروجن کنټیننګ مالیکول نایټروجن ګروپ په سره اٹیچ، لکه ایثانول امین. یا چې کوم دینو بل کوم یو دی کولین شو، دا یو بل دی مانو ساغي نومر شو پېښوي، نو دینه جوړ شو فاسفولیپټ ته جوړ شو. اوس کو د فاسفولیپټ تاسو سټرکچرز وګورئ، پراپرټیز وګورئ، سیرین د فاسفولیپټ سټرکچر کو تاسو وګورئ کنه، هغه عام د مجموعه سټرکچر چې جوړي هغه داسې دی چې یو هډ دی یو سره په دې ټیل کې چې کوم دی دا فیټي اسید دی، دا دې ته څه وایي، دا باکیر دې ته ټیل وایي، پتر دې ته وایي هډ. د دې دا ټیل چې کوم دی کوم یو دی نان پولر دی کرا، دا هډ چې کوم دی سره بیکاز اف پریزنس اف فاسفورک اسید. نو دا یو هایدروفوبیک شو او دا بل هایدروفیلیک شو. اوس د دې امپورټنس دی لیپډ بایلیر، لیپډ بایلیر پلازما ممبرین لیپډ بایلیر تاسو سمډ را کړو کنه. دا لیپډ بایلیر بچی چا جوړ شوی دی، دا فاسفولیپټ نه جوړ شوی دی، دا به فاسفولیپټ دی. Now, phospholipid is the chief component of the lipid bilayer of the cell membrane. They are important too. Well, important is that issue bachi. The phospholipid che kam di the then nor compound jodegi phospholipid your enzyme they pass your enzymes they bada bani action ki the phospholipid convert ki nor molecules ta like arachidonic acid nor agi sa pediri they मतलब दा बच्चे the phospholipid will form they and they work as a secondary messenger. They work as a secondary messenger. सदा वही सेल ता यो signal राजी the hormones या the bulls phospholipid होता था न पकिना आस्ती they अगर receive की अगर information दी nucleus तरह से नदी mediator शो करना secondary messenger पता لکه مطلب دا دی چې فاسفولیپټ خو یو بیسیک رول دی چې دینه لیپډ بایلیر جوړیږي. د دې نه علاوه دا کار چې په سیل کې سیګنلینګ تور کار کوي، خبرې رسي، سیګنل رسي، سیګنل ترانسډکشن کې امپورټنٹ رول دی. سیګنل ترانسډکشن دی ته وایي چې د پلانټ یا د انیمل سیل دیو بل سره خبرې کوي تھرو کیمیکلز، جبي خو یې جو په شان خبرې کوي، کیمیکل ریلیز په ذریعہ خبرې کوي. ना केमिकल चे में सिग्नल उड़ी के फॉस्फोलिपिड इंपॉर्टेंट रोल सेकेंडरी मैसेंजर दा बचे बुक किस्ता सिग्नल गोरा सिग्नल ट्रांसडक्शन एपोप्टोसिस सेल डिच चेकेगी तो सेल तचे सिग्नल जी अगर किम दा इस्तेमालेगी सेल प्रोलिफरेशन दा सेल चे नशनुमा कीगी अगर तचे सिग्नल दा हार्मोन या रबल सराजी फॉस्फोलिपिड रिसीव कई फॉरवर्ड कई नो दा सेल प्रोलिफरेशन apoptosis double कमे हो signal transduction देखिए द phospholipid important role ले पता सो बच्ची यो बस द exam point of view तो खबर याद साथे जे phospholipid चे कम दी दा द plasma membrane chief component